الحمد لله الحمد لله وحده وحده والصلاة على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وعن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تسحروا فإن في السحور بركة رواه البخاري ومسلم والترمذي والنسائي وابن ماجه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود شریف ہوئے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم فابو اوريدكم مسلمانان اللہ تعالیٰ پمنگوتا صبح نے ڈیر زیات انعامات دی من جملہ دہا انعامات و احسانات و نلوی احسان اغا پمنگوتا صبح نے دی ایمان پر زونا دا اللہ تعالیٰ دے منگو تاسو پدی ایمان اسلام بانے دزڑنا خوشا لگی دا ایمان او اسلام دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او دا پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام دا ملگرو صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین دا قربانو نتیجہ دا چنن منگ او تاسو پدی خپلو کلو کی دا کلمی دا توحید ویون کیو او دا فخر سرویل شو چیاو من مسلمانان یو صحیح معنی کی دی اللہ تبارک و تعالی منگو تاسو مومنان مسلمانان ہو گردئی ہم دک وجد چی اللہ تبارک و تعالی مومنانو توئی معنی یری گئی لکه څنګه چې مان د یریدلو حق دی ولا تموتن الا وانتم مسلمون
او تاسو لدی مرگ نرادی مگر پدا سے حال کی جی تاسو اسلام تغاڑا کی خودن کی معلوم داشوا چی دا مسلمانی دیو رزی دا سمیاشتو سکلونو نم ندے بلکی دا لا تموتن الا وانتم مسلمون ندا معلومیگی چی انسان با در مرگ تر اخیری سل گئے پوری پا ایمان اسلام بانے ثابت قدم پاتی کی گی که کم نارینا زنانا تر مرگ تر اخیری سل گئے پوری پا ایمان او اسلام بانے ثابت قدم پاتی شنو دا با کامیاب شی او کنا مرگ نہ مخ کے مخ کی د شیطان نفس د رسم و رواج په جال کې گیر شو نو د ډیر لوی دولت نه به محروم شي. الله تبارک و تعالی دی منګ او تاسو د دې عظیم دولت نه محروم کړي. د مسلمانانو مؤمنانو د پارا د رسول الله صلی الله علیه وسلم جون مبارک دا کامیابی دا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم جون مبارک په کومه طریقه باندې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هم روجنی صلی دا صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین عمرو جنی سلی دا دا دین مخ کی امتنو کے ہم دروجی دا ترتیب پاتی شوے دے او فلسفہ و مقصد دروجی دا دے چی پا خلقو کی یو صفت پیدا شی چاگیتا یروے لکی لعلکم تتقون او د دغی یری د وجینا الله تبارک و تعالی نافرمانو نبی اسړی بچ کی د دغی تقوا او د یری د وجینا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مخالفتنا انسان بچ کی دا دروجی مقصد دے دروجی غرض دے. او سکم یو سڑے روجہ کی ہم دا معاسیو کو تاہو گناون ننبج کی گی نو دا دلیل دے رہ دے خبری چی دا تا دروجی فلسفہ ندا آسینا او که یو نارینا زنانا د گناهونو نه بچ کېدل نو دې دې په دې خبره باندې خوشاله شي او الحمدلله دې وای چې ماته د روزي فلسفه حاصله ده. لکه څنګه چې یو حدیث کې جناب رسول پاک علیه السلام او فرمایل چکم نارینا زنانا پا اخلاص سرا دا کلموی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نو دخل الجنہ دا سے نارینا زنانا پا جنت تا داخلی گی. نو صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ نو مجمعین تا پوسو کوئی دے اخلاص پتو مونږ ته څنګه لګي چې مونږ دا کلمه اخلاص سره ویلې دا او کو په اخلاص سره مونږ دا ویلې د دې لپاره خو یو علامه یو نخ په کار ده. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته فرمایل انت حجزه
محرم ان تحجزه من محارم الله چو انسان د الله تبارک و تعالی د حرمتونو نافرمانو نه بچي نو دا دلیل لري د خبرې چې د کلمه په اخلاص سره ویلې ده او کنا د الله نافرمانو نه دې نه بچ کیږي نو دا نخ د دې خبرې ده چې دا کلمه د اخلاص سره نه ده ویلې ذکرنګي کميو سړې پروژه کې د الله تبارک و تعالی د نافرمانو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تعلیماتو نه د مخ ګرځولو نه منشه د الله نافرمانه هم نکولي د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلیماتو نه هم مخ ناړو نو دا دلیل لري د خبرې چې د تدروجي فلسفه حاصل شو او کنه د نافرمانی کې لګیږي نو د لعلکم تتقون چې د روجي اصل مغز دی اصل مقصد دی هغه د غینې محروم دی نو عرض می دا کو چې مونږ استادو د پاره د نارینو زنانو د پاره د ځوانانو بوډاګانو د پاره د امت مسلمه د پاره لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند او زندگی دا یو بهترین نمونه ده من جمله د هغه نمونه نه یو نمونه ده پښمنې هم دی د پښمنی رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی ډیر خلک د دین محروم شي بعد خلک د وخت خوراکو کی او یا رب یا بس پاسم لیکن شک نشته روزه خوش هوا او چې د کم غرض او مقصد د پاره د پښمنی انعقاد شوه نو د دغه برکت نه انسان محروم شو د پښمنی ډیر لوی برکات دی حضرت انس بن مالک رضی الله عنه جلیل القدر صحابی دی دیوی رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو موقع باندې فرمایل تسحروا تاسو پښمنه کوي فإن في السحور بركة پدې پښمنی کې یو لوی برکت دی اده برکت اندازې د دین ولګوي چې یو بیمار به خروجی بنی سي دکرنګي او سړې بډېر کمزورې شوي خود پښمنی په برکت سره الله تعالی د ټول رز د خوراک او سکاک نه بندش باندې قوت او طاقت ورکی دا خو هغه ظاهری برکتونه دي چې انسان محسوسوي کنینو د دین علاوه نور ډیر لوی برکت په دې پښمنی کې دي همدغه وجه د فقهای کرام او د حدیث په کتابونو کې د دې خبرې وضاحت ته چې شپږو ایسو باندې تقسیم کړی شي نو د پښمنی ټیم دغه شپږم ایسا ده اخیری ټیم تا او دغه یادارنګي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو بل روایت کې فرمایل عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ یو راوی دے اغو فرمائے الفصل ما بین سیامنا و سیام اہل الكتاب اکلت السحر چی زمنگو دو اہل کتابو پروجا کی فرق دے فشمنی دے
அகை பிஷ்மனே நகை அஹ்லி கிதாப் யஹூத நஸ்வாரா சூங்கி பாதி குபில்குல் கட்வட் சிவி او دا سرا اہلی کتاب پاتی ندی چکم پا خپل کتاب بانی تورات بائبل وغیرہ بانی عمل کون کی دی نو زمنگو دا غی پروجا کی فرق دا پا پشمنی سرا دی چی یہود و نسوارا چی اہلی کتاب و تویلے کی اگی پشمنی نکی او من تاسو پشمنی کو د دیو جن پشمنه پزان باندې بوج کول نه بلکې پشمنی کې د پاسې دو اهتمام او د دې فواید هم دي هغه انسانان چې پټول کال کې ورته د تهجد مکملون شي د پشمنی یو لوی برکت دی کایو انسان د وخت پاسي نو د پښمنی نه مخ کې د پښمنی په ټیم کې د تر تهجد مکمل او کیږي الان کې اسې د کال په دوران کې انسان نشي پاسې دی خدای او بهترین موکې نو عمر بن العاص رضی الله عنه وای فصل ما بین صيامنا و صيام اهل الكتاب زمنګو د اهلی کتابو په مینس کې فرق دا غي پروژه کې او زمنګ پروژه کې هغه د پښمنی خوراک ته هغه د وخت نه خوراکو کې او دشي او بیا پښمنی تن پاسي په دغه باندې روزه نیسی ازمنګ استاسو د پاره د شپې پا آخیری عیسیٰ کی پاسی دل دی و پشمنے کول دی دگرنگی سہل ابن سعد رضی اللہ عنہ یو جلیل القدر صحابی دی دیوی لا یذال الناس بخیر دا خلق با ہمیشہ دا پارا پا خیر بانی چی ترسو پوری دی رو جماعتی کی تعجیل کی تعجیل جلدائی طویلے کی گی چی سنگ ٹیم برابر چو خپل ټیمی چې دې ټیم باندې ماخام داخلي کی اتم صيام ال الليل اتم پورا کوي روزه ال الليل تر شپې پوری مانادار چې څنګه د شپې اثرات شروع کیږي نو دغه ټیم د روزه ماتي ټیم دی اوس خو خلکو سکا ټیمونه غړای دي لہذا مؤذن به هم د دې خبره خیال کوي چې د ماخام په دې اذان کې تاخير نه کوي بس یې څنګه ټیم برابرېږي نو مؤذن دې اذان کوي لہذا افطار کې به تاخير نه راځي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې لا یزال الناس بخير خلق با ہمیشہ د پاره په خیر بانی او برکتونو نه بڑکی کده افطار تعجیل کئ بعد خلق دی کوم ثواب غنی ټیم بوشی اذان شروع شی او روزه نه ماتای ادا بایسه ثواب غنی الان کې دا بایسه ثواب نه دا بایسه ثواب دادا چې سنگ ٹیم برابر شو صرف اذان ته بسړې نو ګوري بعد ټیم کې مؤذن اذان د ټیم نمخ کې شروع کې بعد جمعهتونو کې دا ټوله ذمہ داری دا په مؤذن باندې راشي المؤذن ضامن مؤذن او اذان کون کې ذمہ دار دی لہذا کيوم اند وختوم اذان شو او د د په اذان باندې خلکو روزه ما تکړه نو د خلکو خپل به احتیاطي په کوم شامل ده دا نه چې خلک غن اخلاص دي مؤذن هم یو نقصان وکړو چې د خلکو روزه خراب شوه نو څنګه چې د نیکه اثرات ډیر زیاتی
او انسان ته په اذان باندې ډیر لوی اجر ملاويږي. د مؤذن غاړه او غړای به د ټولو نه اوچت اخکاری نو وجدا د دې د الله نوم بولن کوي اوچتای نو اجر هم ډېر دی. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې کم یو سړی پرله پسې سبا سینین وکاله اذان وکړو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د مؤذن د پاره د جنت ته داخلېدو بشارت هم کړې. او قدم مؤذن لګونه کې بے احتیاطي وکي او یوم مخ کې اذان وکي او پای باندې خلکو روجه ما تکړه نو دې بے احتیاطي په کې د خلکو خپل هم شامل ده پاغي باندې باغي ګناګار پاتې شي. ادم مؤذن د بے احتیاطي د وجینا یا د غور نکولو د وجینا د خلکو روجوم برباد شوا. نو ټیم تک تل پټیم سره روجه ماتول نو کله کله دا قسم حالات پیدا شي. ابو هريره رضی الله عنه وای چی لا یزال الدین ظاهرا ما عجل الناس الفطره لان اليهود والنسوارا يؤخرون. ابو هريره وای يهود او نسوارا او بروجه کی ماتولو کی تاخير کو نو روجی ماتولو کی بسڑے تاخير نه کئ په دعا غواړي نو د بانګ نه پس یا بانګ شروع کې دو سره دی نه غواړي د بانګ نه مخکې دی دعا غواړي. او چې څنګه مؤذن په ټیم باندې الله اکبر وایي یا غړای کې ټیم برابر شو نو روجه ماتول. و يهود او نسوارا يؤخرون دی روجه کې د روجی ماتولو کې تاخير کوي. روجا بسړې په سبانه ماته یول اگر چې ماتولې پارسې جایز دي ناجایز نه دي لیکن د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند په نمونه کې ډېر لوی برکت دی. یو صحابي دی سلمان هغه وی رضی الله عنه اذا افطر احدكم فليفطر على تمر فانه برکه. چې اوسړې روجا ماته ای نو پا کجورو بانی دی ماتا کی سلاس تمرات لفظ راغلے دی روایاتو کی دری کجوری دی اول استعمال کی. فَإِن لَمْ يَجِدْ تَمَرًا کچا سا که کجورو میسر نی او کجورو نوا نو فَلْمَا بیا دی ابو بانی روجا ماتا کی فَإِنَّهُ تَوْهُور سنگ چی ابو پا کی دی او درو جماعتی په وخت کې اول ګډدا استعمال شنو انسان کې باطینی صفائی پیدا کی. پاتې شریر خلق مال غبانې ماتینو کتابونو کې د دې خبرې سرات نشته د مال غب کې کم ځای نه راوته را دک دو سی زدي کجورا دا او کجورا کچره مو یسر نی او نوی نو بیا او بدی داغې نه پس نور مشروبات او معقولات خوراکا وغیرہ سڑے کولے شی. یو روایت تے ابو یعلا ذکر کرے دے دے وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل یحب ان یفتر علی ثلاث تمرات دیکھ دری کجوری راغلی دی او شیئن لم تصبہ النار او کچری مثال طور سرا دا دو سیزنی اوبنی او دارنگی جی کم دینو کجورنی نو په هغه سیز باندې دې ماته کې روجه لم تو سبه النار چغی تور نه دې رسیدلې. یعنی حتی لوس کوشش دې دا کوي چړومبې خوراک تي هغه نه کوي چې کم سیز تور رسیدلې دې کاغه سالن دې او کاغری جدا پدی تعلیماتو کې زمونږ استادو طبی لحاظاتم دي او د طبی لحاظاتو نه علاوه رسول الله صلی الله علیه وسلم نمونه او زندگی هم دا الله تعالی دې موږ او تاسو له عمل کولو توفیق راکړي. خدای دې رډل دې ایمان په دولت خوشاله کې سمراجت مندي الله دې ټول رحمت وکړي سمر بیماران دې شفای کامله جل مستمر نصیب کړي. خدای سمر قرضدار دې قرض او بوجر به احسان کې ادا کړي توفیق ورکړي سمر بی اولاد دې خدای نیک صالح اولاد ورکړي. خدای دې رمضان دا روزي عبادتونو په خپل دربار کې قبول او منظور کړي.
د نجات ذریعہ وګرځي خدای کوم ټیم کې ته زمنګ نه ساخلې د عظیمه کلمه په جواب باندې جاری ولري چې لا اله الا الله محمد رسول الله.